یو سو لمحه د ستړي ستړي ژوندانه پاتې دي، یو سو لمحه د ستړي ستړي ژوندانه پاتې دي. اوس که د هېر کمنه اوس را سره څه پاتې دي، اوس چې مې خولې له اوښکې راشي نو نمکینې نه وي، اوس مې په سترګو کې خالي تشې اوبه پاتې دي. شروع کوم په نوم د خدای چې بخون کې مهربانه دی. قدرمندو کتونکو، لکه څنګه چې ستاسو سره ما وعده کړې وه چې په سواتنامه کې به زه به ستاسو سره دغه د کلي رنګونه، د حجرو مجلسونه، مزیف پروګرامونه، سندرې دا شریک کوم. هم د هغې وعدې مطابق نن موږ دغه زموږ په کلي کې چې دا د اباسین صاحب هغه یو شعر دی چې هغه ځای هغه منظر به د کتو وي اباسین چې ورداخل په سمندر شي. نو د دوو خړونو مینځ کې زموږ دا کلیوال ټول چې کوم دی راغونډ شوي دي، او غواړم چې ستاسو سره په دغه باندې دغه پروګرام در سره شریک کمه. نو راځئ چې واورو د دغه استادانو سره دغه پروګرام. قدرمندو کتونکو، د کرم لالا سره د وړوکوال نه دغه رباب وینم چې مخکې خو دغه رباب وړوکی و، او اوس د ده په غېږه کې رالو شو، اوس سره غټ رباب دی. نو واقعي چې دوی دواړه به د یو بل په خبرو پوهېږي. کرم لالا، د زموږ کتونکو ته به څه وې؟ ټولو نه مخکې خو به دا وکړم چې زما له طرفه د ټولو اورېدونکو ته، معنادار استاذ ته، منصور صاحب ته، اوس ته سلام ډالۍ، او د هغې نه بعد تاسو ته به اوس دې وخت کې روبایي کومه ټپه برته ویم، چاربی ته بدلته ویم. او جی بل خبر نشته د کرم لالا چاربی ته اورو. خیال چې رنگین نوی کلام کې رنگینی ناراضی، هسی پاو تو بوت مین د زړګی ناراضی، و جانان ته چې ماتوې مان دې زړه صبر کا، سوچ به پی وکم خوارا می پی بیخی ناراضی، ته خیستن وې پتا باندې بیا څه کول چا، میږي خوږو لځې ترخوله خو میږي ناراضی، زړګیا ته خپله درزا لږه قابو وساته، لا د جانان سپتنا لگی رازی ناراضی. تخپل درزا لگ کابو ساتا، لا د جانان سپتن لگی رازی ناراضی، او ډیر می اچوې دے غنی کلک تپوسی وکی، مودی شوی تیری سخبار دلی ونی ناراضی. ٹھیک ہے.
پدینو محفل سلام دے کناو دامی کلام دے چھ غلام آئی غلام دا ٹولو یما بلوران کو کناو سلی پلارا دڑندو اڑندو پشانتی زی صبر لسونی ساستا دی چی لس کال زی رازی لس وار کی رازی دل سو کس خور یم لس کال وک صبر لسونی ساستا دی چی لس کال زی رازی لس وار کی رازی مارونا ہم لستر مترونا لس لس تہ غوی لونا لس لس پس دلال ک چخرا سی د پی غوریم دل سو کس خور یما یا دل اس می ماما گان لس چتای مکان لس لس نوکران لس زل ول ورش نور سیوان کو مکبر لس کال وک صبرا لس بی تندارانی او لس دی زمات اورانی لس لس پسی جرگ کچی کبی ورطا عرضی لس وار کی رازی لس پس لس ونی ساستا دی چی لس کال زی رازی لس وار کی رازی لس ونی ساستا دی چی لس کال زی رازی لس وار کی رازی لسمی مامی گانی غم لسمی دائی گانی لس وک سودا گانی لس قسم شیرینی ورطا تخ پا کبیا بسوریم دلس وک سخوریم یلس غن کخ پل خیخان
لسو گور شیخان لسرا ولو خان لس پی می پلات کین چی پتاون کی جبر لس کالو ک صبر های قربان نو لس ک سیو خیر خوا دی دا لس را نه بد خوا دی او لس تلی نیم خوا لس ته دی غمازیان چی کی پمنس کی غمازی لس واړ کی رازی سونی ساستا دی چی لس کال زی رازی لس واڑ کی رازی لس ونی ساستا دی چی لس کال زی رازی لس واڑ کی رازی